ډیر اهم کاز دا پاره چې کوم نیشنل کاز دی دا سلسله کې دا واکو ورلد ټو یو ډے والے دا واک کې سلسله کې دی چې دا زموږ ګلالي بچی دی رون هم دی کشران مو دی دی د ټول عمر لپاره سره اپانې دی دا سي بيمارۍ خلاف یو جهاد روان دی ټول وطن کې ټول دنیا کې اوشو دو ملکونه پاتې دي پاکستان افغانستان چرته کې د دې وایرس نوې وسم شته او هلې ځلې روانې دي چې د دې وایرس اریډیکیشن وشي الحمدلله پاکستان په داسې موړ دی چې ډېر زر به انشاءالله پاکستان د دې موجب بیماری نه مونږ زموږ ځان به خلاص شي او د وطن د لمن نه دا بدنما دا به ختم شي سپیشل پرسنس دا زموږ کورونه دي دا انکلوزیو د هغه غریبو سیستم چې هر ډیپارټمنټ کې کوم ځای الحمدلله او هم دا نن دا پس بیلډینګ دی سب انکلوزیو انکلوزیو مطلب دا چې تاسو ادارې خبرې باندې کې څه ځای لري دغه شان موږ فرایډے باندې انشاءالله ریکروټمنټ کوو 2% چې تاسو ډیسیبلټی کومه کوټه دا هغه به درته ووځي انشاءالله نو دې سلسله کې دلته کې دراته دیوال کې برخه وستو کې زمونږ د پریس کلب چې کوم د میډیا مرګري دي د دې د شکریا دا کوم زمونږ چې کوم ډیپارټمنټ دی د هیلت ډیپارټمنټ زمونږ د نورو کمیټو مرګري دي کوم ډاکټر سټاف دی دا او خصوصا سټاف د دې د کومې شکریا دا کوم چې په دې جهاد کې د ټول نمک کې وړاندې وړاندې تاسو باندې تاسو کوم سره ویډیو هم شیر کړئ نو یو پیرف یاد زړه غتاله تاسو